اسلام پختو غندوا زوائی تو پختو اسلام غندوا زوائی خدای هم که انسان هم پختن بو نظریه خبر اما اپا دماغو که نشتا او چه ترسو پرسو که نظریه خبر اکی تلالیب و ایمون به تقسیم بودا سیاسی Thank you.
تاسو په پیسې ورکول غواړئ راشه په دې باندې اسلام کې ته کې ورکړئ
مستقبل میں صحیح صاحب کب الگ ہونے کے بعد ہر کیمپس والا اپنا ریسپانسیبل ہے ہر کیمپس ہیڈ لاور سٹاف ریسپانسیبل ہے کہ دینا بعد کو ملے دس ایف ایف ایل کو تو یا ایک ٹیم کو دعوے نکال بند کرا دال بلا کو ادھر دل سے کو بابا خبر ادا کہ زندگی چکم پر پروگرام مقصد سے آبا مقصد پروگول دے سکو ایجوکیٹڈ طریقہ بار دے پروگرام ہو رہے سب کو سکون بار دے بالکل خرچی اس کا نکلے دیکھے مہمان راغ علی دیکھے ہم سے کل سے آلہ مہمان راغ علی اوپن ایسے جو سی سٹیج خالی کے ہوئے سر سٹیج خالی کے ہوئے ملکان ناس تھی سٹیج خالی کے ہوئے یادے سر خواہ کی دے بشاہ دے شاہ دے نبانی میں بہنا دے سر اکولا پلا خبر کوئے دا کم ولکانو چی سری او شنی ٹوپے پا سرکڑی دی دا یو تعلیمی ماحول لے یو تعلیمی ادارہ کی پروگرام کی گی دا دا سندر اچھی تا سو مزرین تے دا پروگرام راجو کرے دے بلکل دا سا سبا برانی شاہ دلار چھو دا لکانی شاہ دلار چھو دا دینا بار دا آر بار کالیج کم سٹوڈنٹ دے شوی کیمپس را دینا ویدے دا پیجسٹیٹ پر دی وقت پر راک دا ماں دا میں او د نور کیمپس اسټیټ سیستم د ریکوست پچ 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 چې تر کومه ناشې نه ټول له کار تکي نه کې نه شباس بس بس سر جی اراده یې له کاشا ته شباس بس دې نه پرېدم یو کس پلی پلی خصې جو چې په ټولو تکال افا کاشا ته ور شباس فاروق صاحب دا له کاري شاته ور شباس فاروق صاحب ودري کې بنا یو کس پلی درې شاته ور شباس مغاز شباس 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 سر جی فاروق صاحب رضی اللہ عنہ حمزہ روس روس دادی ٹیبل نہ روس دادی ٹیبل تو پہ لڑکا لڑکا لڑکا